دغه نه خوشاله ما لکه یو سړی چې داس خوشاله چې جنته ته ولاړ شي. د کوشنی اختر په مخه د درې ورځنی اوربند اعلان د افغانانو لتوت هرکلی سره مخ شوی، خو تمه یې داده چې دغه اوربند وغځیږي او تاوتریخوالی پای ته ورسیږي. دلته په کندهار کې د کوشنی اختر په تیاریو بوخت کسان وایي چې د جګړو دوام یې ژوند نارامه کړی او غوښتنه یې داده چې اوسنی اعلان شوی اوربند دایمي سي. ډېر ښه خوند کوي ورور دا اوربند، خو چې اعلان دا زموږ ستاسو د ټولو هیوادوالو دپاره دا یو خاصه خوشحالي ده. نو دا د ټول عمر دپاره موږ غواړو چې دا اوربند اعلان سي او وسي. موږ خوشحاله چې خدای پاک چې دا اوربند د ټول عمر د سولې دپاره یو دغه جوړ کړي. موږ خوشحاله یو چې دغه خلک او د سولې په دغه کې ژوند وکړي، او دا خلک ډېر خوږ او ستړي سوي دي ورور. نور د جنگ او دغه څه بیزاره دي. عام خلک وایي د جنگونو دوام د ملکی زیانونو پرته بلګټه نه ده کړې. په ملک کې پاک خدای دا مرګونه ودرې، خدای دې دا جنگ ودرې، خدای پاک دې قراری راولي، خدای دې زموږ افغانانو او زموږ مسلمانانو ته انتفاق سره ورکړي، خدای پاک دې دا جنگونه ورکړي. د کندهار د بشري حقوقو خپلواک کمیسون مشر سلطان محمد عیل هم هیواد کې د سولې پروسې د چټکتیا او اوربند غزیدو غوښتنه کوي. موږ همیشه غوښتنه یو دایمي اوربند دی، داسې اوربند چې نور نو جګړې ته د پای ټکی کښیږدي او د سولې هغه خبرې چې جریان لري همغه دې په همدغه شکل سره ادامه پیدا کړي، تر څو پورې چې یو دوامدارې سولې ته رسیږي. خو ولې دغه نه مخکې اوربند باید ټینګ سي او همدغه شکل باندې ادامه پیدا کړي. د کندهار امنیتي مسولین بیا وایي د اوربند په اړه به د افغان دولت د مشرتابه پریکړې عملي کوي، او د اختر د شپو ورځو پرته په عادي ورځو کې هم د خپلو خلکو د ساتنې مسؤلیت لري. درنو هیوادوالو، تاسو ته موږ اطمینان درکوو، ستاسې امنیتي او دفاعي ځواکونه زموږ کشفي ارګانونه ټول توظیف شوي دي، په ښار کې د ښار په ګوټ ګوټ کې توظیف شوي دي. ستاسې د لا امنیت ساتلو دپاره، د امنیت د خوندي کولو دپاره دوی ته دنده ورسپارل شوې ده چې په ټوله ښار کې دوی وګرځي، ګزمي وکړي او ستاسې امنیت ونیسي. عام افغانان که څه هم د اختر د ورځو لپاره د اعلان شوي اوربند له پریکړې هرکلی کوي، خو له اختر وروسته د اوربند د ماتېدو او د جګړو دوام ته اندېښمن دي. محمد یار مجرو، سیمه نیوز، کندهار.